بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو بیا هم خراغ لاست رازو بیا جیمیل تا زما د جیمیل اکاونټ تیار خلاص دی تقریبا دغه کمانډونو په باره کې مونږ په تفصیل سره خبرې کړې وې دا لاندې هغه د چټ ایریا ده چې کم کسان ستا دوستان آنلاین یا غدل د تاسو تخی دغسې یو شنه نشانه پرې راځي چې په هغه باندې کلک کوي دغه دلته مونږ سره هغه مسنجر غوندې یوې ونډو چې دغه خلاصیږي او تاسو چې کوم چټ تاسو د سره کړی تاسو دغه سه هغه کتلی شي او نور هم چټ کولی شي حتی کولی شي دې کس ته یو فایل یا یو فوټو شیم دی ځینې هم ولیږئ نو دا مونږ سره د چټ سیکشن راځم دلته دې سیکشن نه تاسو کولی شي یو ایمیل سرچ کړئ یو ایمیل په باره کې مال چې مثلا تاسو چاته لیږلی دی یا تاسو ته چا لیږلی دی هغه سرچ کوئ دلته سرچ کولی شئ په هر صورت دا جدا موضوع ده دې باندې بیا وروسته بحث کوو دې ځینې تاسو کولی شئ یو مثلا ایمیل نه سلیکټ کړئ زه دغسې ایمیل غواړم ډیلیټ کړم سلیکټ کړه او بیا راشي دې باندې ډیلیټ کلیک کړه او که غواړئ چې دغه ټول ایمیلونه چې دا تقریبا 50 ایمیل په دې صفحه کې دا ټول سلیکټ شي بیا به سلیکټ آل باندې کلیک کړئ دا آپشن سلیکټ آل آپشن دی نو دا چې یو صفحه کې څو ایمیل اوسي دا بیا مونږ د سیټنګ نه کولی شو سیټنګ په باره کې بیا وغږیږو وروسته له خیره سره او په همدې شکل باندې دې خواته مونږ سره ښیي چې ستاسو په انباکس کې تاسو سره څو ایمیله دي ما ته وایي چې ټول 322 ایمیله دي چې په دې صفحه کې د دې څخه تقریبا د 150 ایمیله پر دې صفحه کې دي او ټول 322 ایمیله دي غواړئ د بلې صفحې ته لاړ شئ نو په دې نیکس باندې کلیک کړئ وګورئ ما ته وایي چې د 150 نه تر سلو پورې ایمیل درته دا خلاص شو هغه 50 ایمیل ختم شو غواړي بیا اولډر زاړه ایمیل نور د نه زاړه ایمیل وګوري بیا د نه نور زاړه ایمیل کتر غواړي نو دې لپاره مونږه دا کمانډ استعمالو بیا زه انباکس باندې کلیک کوم تر څو دا بیرته د 150 شي په همدې شکل باندې دلته مونږ سره نور آپشن چې مثلا غواړي دا وینډو دغلته یو سپلیټ غوندې لاین دی شي ورټیکل سپلیټ کول غواړي یا هوریزنټل سپلیټ کول غواړي ګوره دغه ته ویل کیږي سپلیټ چې اوس یو ایمیل باندې کلیک کوم دغه معلومات به دلته ماته راکوي دا وینډو دې لپاره سپلیټ کیږي مثلا دا شو یا دا شو یا دا شو او که غواړي چې نه دا هوریزنټل سپلیټ کوم بیا لاندې دلته راځي لاندې سپلیټ کیږي دا سفر سره لږ غټه کی کله یو ایمیل باندې کلیک کړي دغه بیا معلومات دلته لاندې درکوي نو زیاتره کسان دا استعمالوي ورټیکل سپلیټ چې کله په یو ایمیل باندې کلیک کړي دغه ته معلومات راځي زه خپل شخصا چې دی نو سپلیټ استعمالوم زما هم داسې خوښیږي چې ډایرکټ یو ایمیل باندې کلیک وکړم زیاتره کسان چې دی نارملي دا ورټیکل سپلیټ استعمالوي دا ډیر ښه آپشن هم ده دې خواته نورې موږ سره مختلف آپشنې دي د ژبې دپاره چې مثلا فلن کومه ژبه انتخابول غواړي دغه دپاره د لیکلو دپاره یا د خپله د جیمیل د خلاصولو دپاره دې خواته چې دی موږ سره سیټنګ دی سیټنګ باندې بیا له خیر سره خبرې کوو چون زیات بحث کېږي دې باندې او زه راځم بیرته دا سپلیټ ختموم له منځه نو سپلیټ مو ته واخیستو چون دې سره عادت یم نو په دې خاطر غره باندې ښه نه لګیږي او دې ځینې موږ کولی شو د خپل ګوګل سیټنګ ته لاړ شو ګوګل اکاونټ سیټنګ ته پروفایل فوټو چینج کو پاسورډ چینج کو ریکوري آپشن چینج کو او ریکوري ایمیل ادرس چینج کو ریکوري موبایل نمبر چینج کو او نور خپل شخصي پرسنل انفارمیشن دې ځینې موږ چینج کولی شو او بل دغه نه لاندې نور موږ سره دلته چې تاسو ګورئ ټول ایمیلونه دي کله موږ ته څوک ایمیل راولیږي هغه دلته راځي په همدې شکل باندې قسمت کې نور موږ سره دا ګوګل اپس دي دا چې ګورئ چې د ګوګل اپس ویل کیږي مثلا سرچ څنګه کولی شي تاسو ګوګل کې وکړئ پلی سٹور خلاصول غواړئ کنټاکټس کتل غواړئ ګوګل پلس کتل غواړئ کیلندر کتل غواړئ ګوګل ډرایو کتل غواړئ د ګوګل ترانسلیشن بخش ته تلل غواړئ دا دې لپاره استعمالیږي او دا زمونږ د جیمیل د انټروډکشن اخیری ورځ او الله دې وکړي چې تاسو یو څه شی د څخه استفاده وکړئ او د خدای په امان.